تلی و کویکاب ته ښاپیري ورسره راغلل، منصوره یوه راغلې ښاپیرۍ مې لیونۍ کړه. او زه د غریبۍ د لاسه کور ته ورتلی نه شوم، خپله کور ودانه جدایۍ مې لیونۍ کړه. او بیا وایي چې زه د غریبۍ د لاسه کور ته ورتلی نه شوم، خپله کور ودانه جدایۍ مې لیونۍ کړه. او زه د دغه ویرې روماني ټپه ونه کړم چې مور پلار به یې وایي چې شاعرۍ دې لیونۍ کړه. او په دې موبایلي دور کې ښکاري چې غرضیه چې زه یم ادم خان او درخانۍ مې لیونۍ کړه. او بیا یو غزل دی چې لکه زما د ځان په غم دې ورورولۍ نه کوي، ځکه په واړه خوشحالو کې خوشحالۍ نه کوي. لکه زما د هر چا زړه کې بنیتي پرته ده، لکه زما افسوس د بل په بربادۍ نه کوي. د کرن خان ارمان خبره موبایل کې ورک دی، چا وی لیکوال ورته قصې هې د نړۍ نه کوي. د کرن خان ارمان خبره موبایل کې ورک دی، چا وی لیکوال ورته قصې هې د نړۍ نه کوي. او زما په شان به دا ارمان هغه سړی کوي تل، څوک چې تنګ شوی د پړی نه وي پړی نه کوي. او زما هر چا ته دغه سوال لی دویم واده ونه کړی، هغو چې کړی دی قصې د مایوسۍ نه کوي. او زما هر چا ته دغه سوال لی دویم واده ونه کړی، هغو چې کړی دی قصې د مایوسۍ نه کوي. د مور او پلار چې څوک ازار اخلي هغو ته وایم، د مور او پلار چې څوک ازار اخلي هغه دې واوري، په دواړو جانو به کامیابه زندګۍ نه کوي. او د چغرزي نه پښتونخوا او پښتانه پاتې دي، په خوشحال زړه ځکه ژوندون په کراچۍ نه کوي. او یو څه شعرونه وندي چې تا سره واده مې د سپرلي کړې وه، ستا سره واده مې د سپرلي وه او درځم خو خسې درته یاره په شکال خولې له راځي. او هر پښتون ښکارېږي چې سا خولې له راغلی، دوی مخکې به څنګه د چا جمال خولې له راځي. او اتل صاحب موږ چې کله ستا غزل یا نظم وایو، نو زر ستاسو هغه شعر د رومال خولې له راځي. او ما ته مور او پلار یو بلا کوژدنه کړې، او ګډې وډې وایم چې خیال خولې له راځي. او دا بعضې پښتانه چې اوس هم ځان ته پښتانه وایي، دوی ته مې قسم دی نوم دجال خولې له راځي. او زه چې چاته خپل اتلان ستایم ملګرو، د هر چا نه اول راله خوشحال خولې له راځي. پتنه دا شعر څه